बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्स अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। टोलो ته سلامونه نیکی هیله او احترامات امید ده چې روغ جوړ به ځکه چې شعرونه به واورېدل او ملګري نه مو د ښځې په حوالې سره په زندګي ډېره ښه رڼا واچوله ډېر مننه کوم نو زه به خپل یو څو شعرونه شریک کړم وخت ډېر نه خرابو چې واړه رالوی شلو دستا د بیلتانه تنور چې واړه رالوی شلو دستا د بیلتانه تنور چې لام اسکر وټې دی پرته بلې د زړه تنور چې واړه رالوی شلو دستا د بیلتانه تنور چې لام اسکر وټې دی پرته بلې د زړه تنور چې او هغه سړی اوس له اسمان سره خبرې کوي هغه تر اوس د بېوسۍ چې و میشته تنور چې او ستا محبت چې عجیبه ټوکه په ما کړې ده چې نه مې واورو چې زړه لګي یار او نه تنور چې تا محبت چې عجیبه ټوکه په ما کړې ده چې نه مې واورو چې زړه لګي یار او نه تنور چې او زما د کام واکمنه چوکې ذمہوار د وایا دا چې ولاړ دی پښتانه د ژوندانه تنور چې زما د کام واکمنه چوکې ذمہوار دی وایا دا چې ولاړ دی پښتانه د ژوندانه تنور چې او موږ یو بل ته ضرورت ازمته چې پاتې سو چې یم د تا د لاس زه او لما ته تنور چې یو څو شعرونه دي نور چې د باور د کور په ورکه شیشه ماته شولې چې د باور د کور په ورچه شیشه ماته شولې زما په ذهن او په زړه چې شیشه ماته شولې او پرون مې کړه و په دې شار چې د حق خبره نن راته ګوره چې مې خوله چې شیشه ماته شولې او پرون مې کړه و په دې شار چې د حق خبره نن راته ګوره چې مې خوله کې شیشه ماته شولې او بیا به مشکل سی رسیدل ورته تر خپل منزله بیا چې پلار د پښتانه چې شیشه ماته شولې او د نفرتونو په محل چې شیشه ولګې ده د محبت په دیواله چې شیشه ماته شولې د نفرتونو په محل چې شیشه ولګې ده د محبت په دیواله چې شیشه ماته شولې نور وای کا شاب وای دا یو چوشونه نور دی ټول دغه من پرسته خبر د تا غم د بیلتانه د ما به وخوري د تا غم د بیلتانه د ما به وخوري ما خوړل یا سه زړه ما به وخوري او مار د زلفو بد کله خورا ویش سي اوس کا خوب کوي وددا ما به وخوري اعتماد میں نه په دشتا نه په جان ستا یاد دی هغه سه اوس نه دا ما به وخوري اعتماد میں نه په دستا نه په جان ستا یاد دی هغه سه اوس نه دا ما به وخوري او دا ټوپک میں کور ته کشر رور را وړای دا زمانه دا دا ما به وخوري دا ټوپک میں کور ته کشر رور را وړای دا زمانه دا دا ما به وخوري او زړه یې ډاک له ترخو زهرو دی عظمت خوش کا هر څومره په خوله دی ما به وخوري هغه یو څو شعرونه برته یادي چې جنگ ته شو وای پچا من پراسته جنگ ته شو وای پچا من پراسته واجی وا وادا خوشا من پراسته جنگ ته شو وای پچا من پراسته واجی وا وادا خوشا من پراسته او پښتانه ظلمی میں حاصل لاس باسه نه د خیال چستا او نه من پرسته پښتانه ظلمی میں حاصل لاس باسه نه د خیال چستا او نه امن پرسته او د تقسیم په وخت د مور غشتل ورونو اوس مې ومن لتر امن پرسته او د تا لاس ته چې مرغۍ راشي عظمت بیا به ومنم چې ته امن پرسته دا اخري یو څو شعرونه وایي چې کا چولی و یو چا هم په سړک لا شونه
کاچولی و یو چا هم په سړک لا شونه شکر د خدای چې مونږ شول زمون ورک لا شونه کاچولی و یو چا هم په سړک لا شونه شکر د خدای چې مونږ شول زمون ورک لا شونه او زه در تشمارم تر لاهوره کاڼي بوټي راجا زه در تشمارم تر لاهوره کاڼي بوټي راجا ترا تشمار له شیخ بدین کا تر اٹک لاشونه زه در تشمارم تر لاهوره کاڼي بوټي راجا ترا تشمار له شیخ بدین کا تر اٹک لاشونه اوس یې کارغان هم خواله نه راځي په نیت د خوړو اوس یې کارغان هم خواله نه راځي په نیت د خوړو تر دغه حده کړل وختونو راته سپک لاشونه او آخري شعر ده چې چا د نظره کړل کچه خو قاتل نه موندی چا د نظره کړل کچه خو قاتل نه موندی د بنو ګل کې مروت او د کرک لاشونه چا د نظره کړل کچه خو قاتل نه موندی د بنو ګل کې مروت او د کرک لاشونه ډېره زیاته مننه خوشحاله